پیخور کې د تیرې ورځې راهیسې پرله پسې د باران لړۍ روانه ده او دغه شان د باران پرله پسې ورېدو سره که یو خوا په موسم کې هنګامي بدلون راغلی دی نو بل خوا د پرله پسې باران له امله د یو شمېر مرضونو مخنیوی هم په ښه ډول کېدای شي. دغه شان د زیات باران له امله په لارو کوڅو کې اوبه ولاړې دي چې ورسره ژوند ټولې هلې ځلې او تګ راتګ متاثره شوي دي. پېښور کې د موسمیاتو محکمې ویلي چې تر اوسه پورې پېښور کې تر 8 ملي میټره پورې باران شوی دی او د باران دا لړۍ به تر راتلونکي شواروس پورې هم روانه وي. بلخوا یوازې پېښور نه بلکې د پېښور نورو خوښه سیمو کې هم د باران دا لړۍ روانه ده او باران سره سره په غرونو د واورو پرېوتو سلسله هم شروع ده.